مازیګر نور بیا په زیړی شو او ډوبېدو ته زړه کېږي، نور روان دی په ډوبېدو باندې. دا انور که تاسو وګورئ نو دا بالکل په یو سایډ باندې پریوځي او دا کشان دا راخېږي د یو سایډ نه. سبا انشاءالله چې دی راخېږي که خیر وي د مشرق نه، نو دی به په یو جدا ځای باندې راخېږي او انشاءالله چې پریوځي نو یو جدا ځای باندې به پریوځي، د دې نه لږ غونته کې بدل او دوم دې سره چې دی نو ورځې وړې کېږي او شپه چې دی نو لویږي، ځکه د ده د راختو نه والې پرېوتو پورې چې کوم مدار دی یا کومه لار ده نو هغه وړه شي او د یو افق نه راوخېږي په بل افق باندې پریوځي، نو د یو افق او د بل افق ترمنځ چې کومه فاصله ده دا کمه شي. دې مقابله کې دا دې خوا فاصله چې ده داسې دی ونو طرف ته او دا بره اسمان کې، نو که دا داسې مونږ د بالکل د دې ونو په دې سر باندې واخلو او نور په دې ځای باندې روخېږي، د دې به دا مطلب وي چې دا به بیا ورځ ډېره لویه وي، ځکه چې د هغه به هم د لرې ځای نه راختي د نور او بیا چې راپریوځي نو هغې کې به هم ډېر ټایم لګي، په پرېوتو کې به هم ډېر وخت لګي، نو په دې وجه باندې به ورځ لویه وي او شپه به وړېږي. اوس د ژمي څه پوزیشن دی؟ د ژمي پوزیشن دا دی چې ورځ به وړی او شپه به لویه وي. هغه مخامخ په دې ډېر ویښ کې ښکاري نور، د نور پرېوتو ښکارېږي او دا نور وریځ ده، څه ځای کې آسمان شین دی څه ځای کې لږه لږه وریځ ده، او موسم چونکې د ژمي دی او د بارانونو موسم دی نو په دې باندې وریځې هم ګرځي راګرځي په دې موسم کې، او مرغۍ چې دي نو په خپل چغار او په خپل اوازونو باندې سر دي، او بل د ماښام ټایم دی نو خپلو جالو ته هم ځي، روانېږي خپلو کورونو ته، او هلته کې څه انشاءالله سبا چې که خیر سار کېږي نو بیا که خیر راپاسي په نوې سهار سره انشاءالله بیا به چې دی نو تشې ججورې وځي په خپل دغه پسې په خپل خوراک پسې، او الله پاک به انتظار ته انشاءالله رزق ورکړي که خیر وي. نو دا بس د نور روټین دی او دغه د مرغو روټین دی چې دا ټایم ډېر روان شي او د سارې چې دی نو تشې ججورې روځي، الله پاک ورته خپل رزق ورکړي، هر څونه چې قسمت کې هر څونه چې الله پاک لیکلی دی دی لپاره، نو بس دې پسې خپله منډه تړلو وهي او خپل خوراک څښاک وکړي او واپس چې دی نو بیا په خپلو جالو ته روان شي. د نور پرېوتو د سین یا د منظر چې دی نو ډېر زیات مزیدار ښکاري. اوس په دې حالاتو کې د نور تقریبا نیم نیم خو ښکاري او د نیمې نه لږ کم ډوب شو، او داسې په دې ډېر په تیزۍ سره رواني او بندیان په پوهېږي نه، که تور ته په عام نظر ګورې نو دا تا ته معلومېږي نه چې دی داسې پریوځي روان دی، خو چې ته د ده نه داسې سترګې اخوا کې او بیا ورته لږ ساعت پس وګورې او تاسې څه نشان تا ایښي یا که نشان نوم وي په دې ټایم کې، نو په دې ټایم کې د پته لګي چې دی خو ډېر زر ډوب شو، او د دې نه د دا اندازه هم لګي چې نور څومره تیزۍ کې روان دی یا زمونږ ځمکه دی نه څونه تیزۍ کې ګیر چاپېره ګرځي دغه پته هم تېنه لګي. او بل یو دومره ښکلې ښکلا ده د دې داسې ګولډن دی، تک سور غونته کې دی، تک سور ښکارېږي او تمازت یا حرارت او یا د دې چې کوم ګرمایش او ګرمي ده نو هغه ډېره زیاته کمه ده په دې ټایم کې، او څه خو د ژمي موسم هم دی نو په دې وجه باندې هم کمه ده، خو کمیږي په دې چې د ده پرېوتو لار او د راحتو لار دا کمه شي نو موسم د ژمي شي، او دې داسې بیا کمه فاصله طی کی چې د هغه نه راوخېږي د مشرق نه، او په مغرب چې پریوځي نو دا فاصله د لپاره بیا ډېره کمه وي، نو په هغې وجه باندې ګرمایش هم کمیږي. او دا ونې بوټي دا ټول چې دی نو د نور په رڼا کې ښه ښکلې ځان ته خوراک تیاری، او بیا په هغې سره لویږي او هغې نه پس چې دی نو دا بعضې سیزونه زمونږ خوراک ګرځي، نه د انسانانو خوراک ګرځي یا د ځناورو خوراک ګرځي او هر جاندار هر سا لرونکي شی چې دی دا خوراک ګرځي. موسم هم ډېر ښکلی دی،
ځکه چې پکې یخوالم دی او ډېر زیات ساړه خو ده نن نشته دی او پرون چې دی نو ځکه پرون پکې باران هم و. پرون 14 نومبر و نن 15 نومبر دی. نن خو هغومره ساړه نشته خو بیا هم بس هم چونکې ده ساړه.